د پکتیکا ولایت اوسیدونکي وایي چې ګاونډي هیواد پاکستان ته د وسلوالو طالبانو پر تګ درد نشي دوا کېدلی او نه هم د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ د سولې خبرو ته زمینه برابرېدلی شي. په داسې حال کې د پکتیکا ولایت اوسیدونکي دغه څرګندونې کوي چې 2 ورځې وړاندې د وسلوالو طالبانو مرکچي پلاوي پاکستان ته سفر وکړ، خو د افغان حکومت له غبرګون سره مخ شو. ډاکټر عمر امان په دې اړه په خپلو خبرو کې ویل چې د وسلوالو طالبانو تګ پاکستان ته نمایشي بڼه لري او هیڅ درد نشي دوا کولای. هغه ویل چې که وسلوال طالبان رښتیا غواړي سوله وکړي نو ژر تر ژره د افغان دولت سره د بین الافغاني مذاکراتو لړۍ پیل کړي. پاکستان ته د وسلوالو طالبانو تګ د ګټې په ځای تاوان لري، ځکه چې له پیله تر پایه پاکستان په مستقیم او غیر مستقیم ډول د افغانانو په چارو کې مداخله کړې. لبد مرغه طالبانو اوس ما په نظر باندې افغانیت تقریبا نه د قبول کوي، ځکه د افغانستان حکومت او خلک د جنگ یو طرف پاکستان پیژني چې پاکستان د افغانستان د جنگ یو طرف ده. په افغانستان کې چې دغه څلوي خلک جنگ کې د پاکستان ده. طالب راغی هلته په پاکستان کې له قطر نه راغی، پاکستان کې بیا د پاکستان ته پاکستان یو سیاسي وزیر خارجه راغی له هغوی څخه استقبال وکړو. نو دا ډېره بده وي چې طالب نور په دغه لار باندې روان. طالب باید نور ځان افغاني چوکاټ ته واچوي، دلته به د دې لپاره نور امتیاز قایل شي، هم خلک به د دې سپورټ وکوي. قومي مشر او سیاسي شنونکي ډګروال ګلا خان هم په دې اړه ویل چې افغانستان تر بل هر وخت په اوسنیو شرایطو کې سولې ته ډېره اړتیا لري، خو سولې ته په دې ډول زمینه سازي نه کیږي چې د افغانستان له رقیبانو سره ناستې وشي. هغه ویل چې د سولې په ټپه درېدلې خبرې د بیا پیل شي او بین الافغاني مذاکراتو د زمینه برابر شي، ځکه چې ستونزه د افغانانو ترمنځ ده او افغانان باید په خپل منځ کې سره جرګه شي. هغه همدارنګه زیاته کړه چې افغانان د جرګو تاریخي دود لري او ډېرې شخړې د همدې جرګو له لارې هواروي. نو په دې اساس پکار دی چې د سولې د خبرو کلي هم افغانانو ته په لاس ورکړل شي. هغه ویل امریکا هم څو میاشتنۍ د سولې خبرې او هڅې پر یو ټویټ له منځه یوړې، خو غوښتنه یې وکړه چې امریکا افغان حکومت او طالبان د یو ګډ تفاهم له مخې د داسې سولې لپاره یو حل لار ولټوي چې د افغانانو ګټې پکې خوندي وي. تر پودې ما هم دغه هیله وي چې که زموږ طالبان ورونه دي، که مو د دولت واکداران دي، که دغه هر څوک چې د افغانستان فرد په دې ټینګار کوو، زه د یو مشر په توګه باندې مې دوی ته هیله دغه د وړاندیز مې دغه ده، په دې ټینګار کوم چې افغاني مذاکرات وکړي، په افغانستان کې سره کېني او یا په یو ثالث دریم ګړي هیواد کې کېني. د خیرکوټ ولسوالۍ 2 تنو اوسیدونکو هم ویل د افغانستان د جنگ کشاله ورځ تر بلې اوږدېږي، خلک وژل کېږي، مندې بورېږي او یتیمان پاتې کېږي، خو په جګړه کې ښکېل اړخونه یې پروا نه لري او روان اور ته پکۍ وږي. سرچینې هم طالبانو او افغان دولت ته وړاندیز وکړ چې ستونزه د افغانانو ترمنځ ده، نو ځکه د دواړه اړخونه په افغانستان کې د افغانانو د ګټو په خاطر حل کړي، ترڅو د دې هیواد وګړي هم د نورو انسانانو غوندې د امن ژوند وکړي. هغوی ویل نور مو د سولې کلمه دومره تکرار کړه چې ان د یادې درنې خبرې ارزښت مو له لاسه ورکړ، خو سوله ونه شوه. اوس بیا یو ځل طالبانو پاکستان ته یو سفر وکړ چې له داسې سفرو چې طالبانو هېڅ ګټه نشي اخیستلی، چې هر هېواد ته سفر وکړي. نو طالبانو چې هیله دا ده چې بین الافغاني مذاکرات ترسره کړي او له افغانانو سره دوی خپل مذاکرات ترسره کړي او سوله هم له افغانانو سره وکړي. ښکېلو غاړو څخه زما هیله دا ده چې تر څو د سولې مذاکرات په افغانستان کې وکړي، باید خبرو ته په افغانستان کې، ځکه چې دا جنگ په افغانستان د افغانانو سره د افغانانو خپل منځي جنگ ده، دا باید د افغانانو په خپل منځ کې دا حل کړي. پاتې دې نه وي چې افغان دولت پاکستان ته د وسلوالو طالبانو د مرکچي پلاوي په اړه باندې خپل غبرګون ښودلی، خو طالبانو هم منلي چې د دوی مرکچي پلاوي پاکستان ته په ګڼو مسایلو له هغه هیواد له چارواکو سره خبرې کړي. د یادونې وړ دی چې 2 ورځې وړاندې هم پکتیکاوالو په یوه راټولېدنه کې د بین الافغاني خبرو غوښتنه کړې وه.